صفحہ نمبر 813 آیت نمبر 32 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب وله وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. فمخش آیت مبارکه الله رب العالمین د منافقین تذکرہ وکړه او تفصیلی بیان د منافقین وشو. خو په د مخش آیت الله رب العالمین د منافقین خبره بیان کړه او پہچان یې بیان ک چې منافق وي تاسو په سر باندې پیژنئ نو چې په نشانات یې ډېر دي د منافقین خو د دې انداز کلام چې کیم د ایغه نو تاسو پیژنئ چې دا انسان څه شایده د منافق ده. و د منافقین علامات پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیان کړی دي او بیا الله رب العالمین د دې د مذمت بیان ک چې دې د الله رب العالمین د لیار نه خل بن کړي د الله د دین په لیار شروع کول جوړیږي او د رسول صلی الله علیه وسلم مخالفت ورست دیغه نه کوي چې دی ته هدایت روغه یعنی پیغمبر یو پیغمبر چې دا رښتینه پیغمبر ده. په دې نه آیت مبارکه الله رب العالمین مؤمنین ته حکم کوي یا ایها الذین آمنو وا خلقی چې تاسو ایمان وروړل ده اطیعوا الله اطاعت کی تاسو د الله واطيعوا الرسول واطاعت رسول کی ولا تبطلوا اعمالكم وتسخفل عملنا بطلایما زیکایما. د دینا امام ابو حنیفه رحمه الله یو استدلال نسی وا دادا چې کله یو سړی نوافل باندې شری وکي نفل منځ باندې ودرېدل د څه دی وجنه د نفل میز موت ک دغه رنګ نفلی رضا دی ونیولا د څه دی وجنه د نفلی رضا موت کړل نو دای دا وی چې دغه بیا ضروری شله چې دا رضاوی بیا نسه و د نفل وا بیا ضروری کوي ځکه قاعده د احناف دا چې یلزم النفل بالشروع نفل په شروع سره لازم شله چې ور د شریو ګره بس دا لازم شل دا ضروری دي چې کوي و شوافی و نرا ائمه چې کیندیا په دې شداوی چې نه په عمره او په حج شدا کیسه شتا دو چې ور د شریو ګره احرام دی وټړو او دغه نه بعد د وجنه د احرام موت ک عمره د پوتې کړل یا حج د پوتې کنو دا خو لازم ده او نره عبادت چې کیم دی لازم نه دی. و امام ابو حنیفه رحمه الله په دې باندې استدلال دا کوي چې ولا تبطلوا اعمالکم چې تاسو خپل عملینا بتلای ما چې ور د عمل شریک نوافل د شریک نو بیا تی سر تور سکو د نرسو بی بیا وکا ان الذين كفروا یقینا کسون چې کافر دي وصدوا عن سبيل الله و دې د الله د لیار نه خل بندای ثم ماتوا بیا دغه نه بعد د خلق چې مړ شي وهم کفارون خو کوم حالت چې مړ شول د کفر په حالت چې مړ شو فلن يغفر الله لهم الله رب العالمین هرگز د خلق ته مغفرت نه کوي بخشش نه کوي ځکه چې د کفر په حالت چې مړ ده د اسلام په لیار چې دای په خپل باندې رکاوټو ټول ژوندۍ په کفر باندې تیر کړی نو
فلا تهنوا الله رب العالمین مسلمان ته بیا وی چې تاسو سستی ما کوي وتدعوا الى السلم وتاسو د صلح پیغام ما ور کوي دشمن ته کافر ته یعنی صلح کدی طرف نه به ته انکار ما کوا خدا سے نه چې مسلمان اول ورشي چې نه مود سره جوړه دو مود سره صلح دو دا ګوره هغه حالت چې د پیغمبر علیه السلام چې په دې واه باندې د مسلمان تعداد دا 2.5-3 زره تعداد د مسلمان ټول خو په دې واه باندې د اسلام خلاف د ټول عرب چې کوم دي د اسلام خلاف دي او په دې واه باندې مشرکین خودي سخت کټر مخالف ټول مکه او دې سره چې سمره قبیله دي سمره وطن د سمره خلک د مدینه نه بغیر د ټول د اسلام مخالف دي یعنی صرف په مدینه شه 2.5 زره 2 زره 3 زره کسون دا قابل جنگ کسون دی په دغه ش الله رب العالمین مسلمان ته وی چې تاسو صلح پهلا نه تاسو ما سره کوي د سره تشوي دشمن وی چې دا خو میږ نه وډارید مسلمان وی چیرې کمزوري خپل ځون نشکره کوي مسلمان ته الله رب العالمین دا پیغام ورکړي او پیغمبر علیه السلام همیشه د پورا چیرې دا سند کړي چې ځون یې کمزوري کړي د احد په میدان شه صحابه کرام ته ډیر تکلیف ورسید پیغمبر علیه السلام ته ډیر تکلیف ورسید خو بیا دغه نه بعد چې کله صحابه کرام چې په چا په کیر شه یو شهید ده د چا په کیر شه 2 شهیدون دي د چا وریر شهید ده د چا پلور شهید ده د چا ځای شهید ده د چا تر شهید ده د چا ماما شهید ده پیغمبر علیه السلام په خپل باندې هغه خوښ تر سید الشهدا حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ شهید شو ده خو په داسې حالت چې بیا صحابه کرام ته چې وسله مرز دی سیو په کافر په شدا سلی چې دی انداز ولګای چې دا همیشه صفات حامله ولش لمیش خو د مدینه ختمول دي پرته لوي چې په مدینه شه سمره مسلمان دي دا ټول ختمای او چیرې دا سنې چې دا سوچو کې بیا په میش باندې حمله وکړي دا خو ټول زړینه زخمی دي وجودینه زخمی دي اچا پکیر شه یو شهید د چا پکیر شه 2 شهیدون دي او زخمیون حالت شدي او مسلمان می کمزوري کړی دي او مشته صفایدا دا سنې چې دا سوچو کې بیا واپس را پښرون شي پیغمبر علیه السلام صحابه کرام پښرون کړ واغه سوچ دی کړه وګره پیغمبر علیه السلام ته دمر اندازه چې د خپل حکمت عملی دی واجنه چې کیما شکاسو دی ته په دې باندې ورک یو کافر د چا پلیار روان ده خو د مسلمان سره همدردی ده چې کافر یو لیدل چا واپس روان دي مدینه ته بیا او ته چې چیرې روان وسته یو چې بیا مش خو فتح حاصل نه کړله نقصان مسلمان ته ورک خو چې مش په کې مقصد نه تلیا مقصد می حاصل نه ک چې مش زیات نقصان ورکی مدینه ته او پیغمبر علیه السلام او پیغمبر علیه السلام ملګری ته ورته چې پګلون وستا امه دمر دردولی دي چا په آرام چې رکشنی روان دي در پښه په توسه پښه و دې سمره نقصان می چور دی ډبل نقصان در کوي دمر په غصه باندې دي یک کافر چې کله و ډراول ندی سوشل دی بیا واپس روان شل چې بس شادو دي د نقصان وي د مسلمان او یا کسون شهیدون شوی په دې باندې تسلی وکړو بیا واپس از دا ک پیغمبر علیه السلام دی روان کړي نو وسه شایوا دي ته مسلمان ته ډېر نقصان و الله رب العالمین مسلمان ته چې زونه مضبوط لري د کافر په مقابله شه نن کافر دا مضبوط نه دي مسلمان سره دی خپل زون یې کمزوره کړه دا که مسلمان چې خپل زون پیژند مسلمان خپل قوت او خپل طاقت پیژند په دې واغ باندې هم مسلمان سره څه شي دا تمام د مسلمان سره طاقت د مسلمان سره څه کم شپته اسلامي ملکینه دي دغه سره تربیت یافته شو د فوج ده نو دا خل ټول په واخلو ته دا نشي کېدله ونن مسلمانې قوت چې کیم دا انشته ده مسلمان د کافر نه ډارېږي چې کافر څه نقصان ور کوي او سمره تکلیف ور کوي دی ته بس خیر ده تکلیف ته درو کړی دای په لنا صلح اوسره کوي الله تعالی سوی چې دغه خلک ته د صلح پیغام تو سه نو ور کوي وتدعو الى السلم تو سه ما ور کوي پیغام او ما ور کوي دعوت ته صلح او البته په سورۃ انفال ش الله فرمی و ان جنحوا للسلم فجنح لها وتوکل علی الله چې کله دی تو سه تصلح تر ټیټ شي به تو سه صلح سره وکیه وګوره بیا وخای اعتماد په دې باندې نه کوي دا د اعتماد خلق نه دي وتوکل علی الله باور په الله باندې کوي اعتماد په الله باندې کوي د خلق قابل اعتماد نه دي سمره مسلمان سره دی معاهده وکړل سمره په دې غزه شه په دې فلسطین شه په همیشه د پراو کې خپل زونینه چې سمبول کې بیا د غنبات په مسلمان باندې حمله کوي ای سره سندیز نه مانی شوی مسلمانانه انما وانتم الاعلون وتوسو غالب وست الله تعالی د مسلمان سره وعده چې غالب به توسو وستا والله معكم والله رب العالمین د توسو سره ده الله تعالی مدد د توسو سره ده ګره دا صفه الفاظ دي په دې څه هیڅ قسم تفسیر ضرورت نه چې سره یې نه پېژنه خو مسلمان نن دا پیغام پېژنه مسلمان دا قران پېژنه
مسلمان د قران د هدایت پریشي دي ولن یترکم اعمالکم والله رب العالمین وی د توسه په عمل په بدل شي هیڅ قسم کمای نه درکای یعنی چې کیم عمل توسه کوي پیغه شي توسه په بدل شي څه کمای نه درکای انما الحیات الدنیا یقینا د دنیا زندگی لعب ده کېل د ولا هو تمشادو وان تؤمنوا وتتقوا هو کچری تو ایمان وروړو د الله نه وډریدلو سره یؤتکم اجورکم دروي کې الله رب العالمین تو ستا د دې اجر او د دې بدل د دې سو ولا يسالکم اموالکم والله رب العالمین د تو سینه ټول مولینا نه غوړي دا سينو یې چې ټول مول د الله په لیار شو لګاو نه د خپل ځون د پر د خپل ضرورت ته پر د خپل بال بچ ته پر او چې کیمه اضافي ده د الله په لیار شي لګاوا د الله د دین ته پر لګاوا یعنی الله رب العالمین مسلمان ته حکم کوي مسلمان نه مطالبه کوي چې تو سه بیا د الله په لیار شمول لګي نن خلق سوی یاره دا چاندې دی او دا خبرې دي چاندا په اسلام شي دا الله رب العالمین حکم ده پیغمبر چاندا کړی دی چې پیغمبر چاندا کړی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په ټوله غزوات په موقع باندې چاندا کړی دی د غزوه تبوک په موقع باندې صحابه کرام سمره قرباني وکړه نو د الله رب العالمین د دین د پورا چاندا کول ځکه چې چاندا نه کوي مدد ته د کیمه نرسي تو ته وی امریکا مدد درکای تو ته غیر مسلم مدد درکای او مسلمانو په خپل میون شي دا مدد او دا تعاون کوي ان يسالكموها وکچر الله رب العالمین تو سینه ټول مول وخسته وا غشتلا وا فيحفكم او پر زور مطالبه دي تو سینه کړی و چې نه ټول مول د الله په لیار شي لګایي وسه شوی وا تب خلو به تو سه بخل کړه وا به مول چیرې لګوي شي احساس یک نشي لګوي ويخرج اذغانکم والله رب العالمین وی د تو سه نفرتین ریاستلی وا چې د اسلام سره مې سمره نفرت د اسلام سره چې تو سه د الله په لیار شي مول نه لګایي د الله او د رسول سره مې سمره یغه دا محبت نشته د نو دا ټول خبره والله تعالی جواب کړی خدا الله رب العالمین پردا ستلیدو ها انتم خبردار واستو سه هؤلاء دغ کسون دي تدعون چې کله مطالبه کول شي لتنفقوا فی سبیل الله چې کله د توسینا د غشتل کول شي یعنی مطالبه کول شي تو سر بلل شي لتنفقوا د خبره د پر چې تو سه ولګي د الله په لیار شي خپل مول فی سبیل الله د الله په لیار شي فمنکم من يبخل نزنه د توسینا غدي چا بخل کوي ور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ما نکست صدقه من مال د صدقه په وجه باندې په مول شي کمای نرسي چې صدقه په وجه سمره مول وي یختوي الله رب العالمین دمره برکت چي او دمره د مول زیاتای کاروبار شي برکت ویني د داسې طرفین الله تعالی مول روالي چې تو په سوچ او په توقع شانوي حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په یو موقع باندې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ صحابه ډیر مشاهیر ده په یو موقع باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د غشتله چې د یو کیای د په مدینه شي یو کیایو چې غنه مسلمانې بچله او کافر وای بچله يهودي وای بچله مسلمان وې تنګول پریشان کول خصوصا مسلمان شو زیناوي چې روغله ناغاوي بیا تنګول نو په دې وخت باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مطالبه وکړه چې سیکستا چې د کیایو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ورغی او د يهودي سره خبره وکړه يهودي هو کیای ټول نو ورکو عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې سمره قیمت یو خو نیم کیای روکا نیم دې ته نیم مو هو چې مت کیای یا نیم ملاوي جو پیسې چې سمره زغړ ډیر قیمت یو ورته وشو قیمت یو ورک چې کله سودا وشله سورې تیرشله یو ورځ وی حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ نمبر دی به او یو ورځ وی د يهودي وو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د سورې بعد اعلان وکړ چې د مو په نمبر باندې ټول خلک ته به فری وي پیغه شوزه پیسې نو وکړه اخو چې کله دا اعلان یو کو پاورز باندې سیګنل چې کی مورز يهودي ورځ او پاورز باندې خلک کړل چې کی مورز د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ا يهودي په خپل باندې وتروه او تی د نیم کې یار نه وخله ځکه چې ته د فری اعلان وکړ چې بس مفت وړي به مناسب په پیسې باندې وکړي عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ بیا څه پیسې ورکړل و غنیم کې ایاز نه خو ټول مسلمانې د پر وقف دي رنګ نه په مختلفو موقع په یو موقع باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم عید ورځ دو حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې رسول الله نن خو د عید مبارک ورځ دو خدا یتیمون د مسکینون د خلک ورسی مدینه ته او المنزه ته خدا خو د خروکو د شوک ورځوي چې څه دمره میژاو کی خرچه چې د یتیمونو ته مسکینونو ته څه خروک برابر کی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې مو سره حسن نشته دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لوړل منځ ته چې منځ نه ارته پکیر شه برابرۍ شو یې دو خروک شو دا خلق کرسی او خروک کوي یتیمون ورسی مسکینون ورسی په خپل باندې کیر خلق مړ دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پښتنه کوي چې نه مو خو څه ډیر نه کړل
او بیا دا برابرۍ شوې د دا څه خو دا خلک لګیا دي خوري تو څه خوري وی چې دا هو عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دغه نه بعد روغی او ټولې بیبیونه ته یو ایش مکمل د یغه وړل دا ډاکټر خروکینه وړل دي شوکینه وړل دي دا هر شی هر بیبي ته لغلی دي یو ایش مکمل حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ رسول الله صلی الله علیه وسلم دمره بهترینه دعا وکړه وی چې یا رحمان یا رب العالمین د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ سره په سب کې توشه سوکیات وي چې پټولینه سوکای صوبې دي چاوي د سیدنا حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی میرا په مختلفه موقع باندې قربانی کړی دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې روزانه صبح الله رب العالمین دوه فرشته مقرره کړي یوه فرشته دا ودای چې اللهم اعط منفقا خلفا یا رب العالمین سیک چې تو پلیار شه مول لګای دغه ډیر برکات ورکړه ډیر مول ورکړه دا مول ورکول میږي چې دولت خلی صرف مول ده او دا دولت چې دا صرف دا تو ته ډیر کړ چې بس دار شي دي نه دولت خو هغه فن کوي چې دولت ته لګوي شي دولت نه ته خوند خوستل شي دولت وجه باندې تو په مېډه شي اضافه الله رب العالمین روالي نو دا دولت ته دا دولت ګوره صحت دولت ته دیرنګه الله رب العالمین تو ته یو عزت درکړه دا یو دولت ته رزق چې د ټوله خبره ورسي رزق می صرف دولت ته ویل دي نو دغه دولت ته وجه نه بخل به شری شي نه الله رب العالمین چې صدر کړی دی علم یې درکړه دا په دې شي لګول شریکه په دې سره برکات رسي په دې شي وډېری او کتوی چې نه چې مو سره سدي چې د خلق زدار نه کی چې زه یو صرف علی موبل سک نه وي نه چې الله رب العالمین چې ته مول ورکړه تی په لګول لګیا شه چې الله رب العالمین ته تسرنګ درکې او کچره دې دغه مثال داسې د لکه تلو ډاکټه ایسه بار نه بنرسي هغه به چې کیمه پښویلوډ دي خراب په بادي او کدی به دی وی اصلي او یې به ته زوی وشي به نه رب نو کچره دې دا مول ځون نه درېک نو نه تازه مول ورسي والله رب العالمین وروزي کیږي الله تعالی راضي سخت روزي کیږي په دې باندې چې د الله تعالی په لیار شمول لګوي فمنکم نزنه د توسه نه من هغه دی يبخل چا بخل کوي ومن يبخل وسک چې بخل کی فانما يبخل عن نفسه دا بخل چې کوي د خپل ځون نقصان کوي ا دې فائدې نه دای محروم شي د الله د رضا نه محروم شي د جنت نه محروم شي والله الغنی الله رب العالمین هو غنی ذات ته ځون د پر خونه در نه غوړي وانتم الفقراء تو فقیرون او محتاج او الله ته وان تتولوا او کچری تو مخورو د جهاد نه د الله په لیار شي د مول لګولینا یستبدل قوما غیرکم الله رب العالمین دې تو په زوی باندې بل قوم روالي تو بدل کی ثم لا يكون امثالكم واو بیا به دې تو غوندې نوي امين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما